نو دغه ساحه زمونږ او ستاسو د سپلیوین عارفی ده ښه نو چون باکس زمونږ چې دی سټیر دی لیفت سایډ طرف ته زمونږ رګ همیشه مونږ او تاسو لپاره باید هغه رنګ ولري دا باید زمونږ او ستاسو لپاره په سور کلر سره وي یا سور رنګ سره وي کوشش کوم چې دا په سور رنګ کمه نو اوس که زه دا پلس ویو کمه مخکې له دې نه چې نور کارونه پې اجرا کمه انګل کریکشن به لږ ذره باید دا یو ٹرائی فیزک فلو ماته راکی په دې حالت کې زه چې ګورم دلته یو ٹرائی فیزک شارپ پیک فلو ده اوس فرق د دې او د وین ترمن څنګه کولای شو زه به په قصدي ډول سره اپډیټ کوم دا ساوند به نورم ښکته وسم لکه مخکې چې ما تاسو ته په ویډیو کې ویلې په دې ترتیب باندې دلته ماته وین راکئ نو اشتباه هم به وین د آرټری سره نه اخلو راځئ چې دا وګورو دغه نقطه ده دا که موږ ډیر ژور لاړ شو دغه ساحه موږ ته راکوي چې موږ فکر کوو چې دا زمونږ رګ شریان دی خو دا اصلا ورید دی په دې ترتیب باندې ساوند هم ورکوي لکه د آرټري په شان او بای فیزیک دی هم ابو د بیس لاین دی هم بلو د بیس لاین دی نو په دې ترتیب موږ ویلی شو چې دا زمونږ اشتباه هم دا یا وین دی آرټري نه دی بیرته ساوند زه پورته راوړم نورم پورته راځم یو شډو موجوده ده پلس ویو په دغه نقطه کې یو پلس ویو ور باندې کوو نو اوس چون ثابته شوله چې دا یو شریان دی ورید نه دی هغه لری کوم پلس ویو ډاپلر کلر هم تینه لری کوم یو عکس باید مونږه د دې هغه واخلو تور او سپین یا ګری باندې واخلو نو دا به ستاسو یو ګری امیج وي د دې دپاره کلر دپاره که زه خپل باکس سټیر کړم کېدی شي په دې نقطه کې ماته ښه دغه راکړي ښه ایمیج مو فریز کوي سینی بیک وکړئ او هغه کلر راواخلئ په کوم باندې چې ستاسو رګ ډېر ډک شوی وي دا یو عکس واخلئ د هغې نه وروسته پلس ویو ډاپلر ورباندې کوو د انګل کریکشن کومه پلس ویو ډاپلر باید انورټ کړو سکیل به لږ پورته ویشو یو ٹرائی فیزیک فلو ده او کوشش کوو چې په دغه ٹرائی فیزیک فلو کې موږ او تاسو صرف موږ او تاسو پیک سیسټلی راخلو پیک سیسټلی راخلو ځکه اینډ آف ډایاستلی په دې کې اکیوریټ نه ده د هغې په خاطر اینډ آف ډایاستلی نه راخلو یوازې پیک سیسټلی راخلو دا زمونږ شو سپلیوین آرټری له دې نه وروسته رازو اگزیلاتا اگزیلری آرټری به څنګه راخلو اگزیلری آرټری ما تاسو ته په هغه پخوانۍ ویډیو کې مروه دوه نقطې دي کله چې موږ د اگزیلا پورته ساحې ته دغه ساحې ته رازو اوس په دې نقطه کې ما ته د زیات ډپت ضرورت دی نو ډپت دلته زیاتوم ځکه چې دا په څو عضلاتو کې دا رګ دلته پټ شوی دی که تاسو وګورئ هغه په څلور سانتي متره ډپت کې ما پیدا کړ او دې دپاره ما ډپت شپږ سانتي متر کړ تقریبا فوکس لږ ښکته راوړم دغه زمونږ رګ دی لږ کموم ټی جی سی باید لږ اجسټډ شي کوشش وکړئ چې آرټری که رګ هر رګ چې که ورید او که شریان باید ټوله لاره باید خلاصه وسي اخره پورې لکه داسې دا به یو ګری ایمیج وي کلر به راواخلو باکس باید سټیر کړمه او دغسې یو ایمیج واخلئ چې هغه ټول فیل شي په رنګ باندې یعنی کوم پلک بلډ اپ یا کوم بل کمپریشن موجود وي هغه به ټول موږ تاسو ته واضح شي دا به زمونږ تور او سپین رنګ وي پلس ویو ډاپلر هم ورباندې کولی شو چې همدیسې کې وکړو
هم ترايفازيك فلو ده په ټول اپر اکسټریمیټیز او لوور اکسټریمیټیز کې یوازې او یوازې موږ تاسو پیک سیسټالیک راخلو. اینډ اف ډایاستلي چې دا چې د بیس لاین نه ښکته ده هغه اکیوریټ نه ده، یوازې موږ پیک سیسټالیک راخلو. اینډ اف ډایاستلي نه راخلو. دا شو اگزیلری. اگزیلری نه په دې ساحه کې او اگزیلری په اگزیلا نقطه کې هم راغستلی شي. په هغې ځي کې اگزیلا برخه کې چې اگزیلری راخلو هغه به زموږ ستاسو دپاره ډپت ډېر باید کم وي. پچاس اجازه ده چې اگزیلری نقطه کې دغه راواخلم؟ مننه. ښه، مریض ته کوشش وکړئ چې اکسټینشن د دغه ورکړئ د اگزیل د لاس په دې نقطه کې په ترانسفرس کې پیدا کړئ. اول فوکس باید زه پورته ویسم، ډپ مې کم کمه، ورید او شریان دواړه ډېر نږدې دي سره په دې نقطه کې. دغلته یو پل سټایل فلو زه ګورم، یو وارې به په دې باندې کلر اضافه کړو. نه معلومیږي په دغه نقطه کې که موږ او تاسو وګورو ډېر سوپرفیشیل دی، بیخي ډېر، تقریبا په 2 سانتي متره کې دلته لیدل کېږي. نو د اگزیلری نقطه کې ډېر اسان دی، خو خبره دا ده چې که چېرته څوک مخالفت کوي یا مزاحمت دی ورته یا خوښ نه ګڼي یا مریض ډېر تخنیږي، نو د په هغه صورت کې بیا تاسو کولی شئ چې دلته یې وانخلئ او په دغه پورته ساحه کې یې واخلئ. نو دا بیا هغه دویمه ساحه ده چې په دې ځای کې، خو دلته به بیا ډپت زیاته وي په دې نقطه کې. ښه، له دې نه وروسته براکیل آرټري راخلو. براخیل موږ تاسو ته، ما تاسو ته ویلي وو، ناچ آف د ترانزیسور خو سوپیریر دی د بایسپس مسل او د هیمورس په مابین په دغه نقطه کې موږ تاسو معلومو. دا هم دومره ډېر جوار نه دی، سوپرفیشیل آرټري دی. نو د دې په خاطر باندې باید زیات فشار رانه وړلی شي، که نه آرټري به موږ کولپس کړو. په دې ترتیب زه به پاچا صاحب دا صحیح شو. ښه، دلته که وګورو ډاکټر صاحبانو، موږ تاسو د آرټري یا دا رګ ډېر زیات سوپرفیشیل دی دلته هم. نو د لږ فشار په اساس باندې دا موږ کولی شو چې دلته موږ نه کولپس شي. باکس به سټیر کم دی لاسته، ډپ به نور هم را کم کم. دا زموږ ستاسو آرټري دی، دا یو براکیل آرټري دی. تاسو په همدې نقطه کې کولی شئ چې د دې ګری اکس هم واخلئ، اجسټ د ټي جی سي، او که چېرته ګری اخلئ ګری واخلئ، اوپن آل دوی په دې ترتیب، رنګ پې باندې اچوئ، کلر پې واچوئ، باید داسې یو فیل شي په کلر سره، او پلس ویب ډاپلر هم په همدې نقطه کې تاسو کولی شئ. له دې نه وروسته موږ او تاسو راځو. ما تاسو ته ویلي وو چې موږ دلته په دې نقطه کې هغه لرو په انټای کوبیټل فوسا کې، دا بایفورکیت کیږي یا په دوه برخو باندې تقسیمیږي. هماغه ناش د ترانزیسر د رایټ آف د پیشنټ دی. زه به دلته لږ خپل ډپت زیات کړم تر څو زه دا رګ پیدا کړم، او یا یې کولی شم له دې زینې تعقیب کړم. ښه، پورته ساحه کې ګورو موږ او تاسو چې زمنګ او ستاسو دغه رګ په دغه نقطه کې موږ ګورو په سکرین باندې. فوکس به ورته صحیح نقطې ته کمه. دغه رګ دی چې په دې ساحه کې معلومیږي، پل سټایل دی. نو پاسې څنګ ته ورید هم دی، خو چون که فشار زیات راوړم ورید ور باندې کولپس کیږي. دا زمنګ او ستاسو آرټري دی په انټای کوپیټل فوسا ساحه کې. کلر به ورته انورټ کړو. دغه زموږ ستاسو رګ له همدې ځای نه لږ مخکې ځم، دا بایفورکیت کیږي دې ساحه کې. دا بایفورکیت کیږي، دا اوس چې کومه ساحه کې زه ګورم دا بایفورکیت شو. نو اوس د بایفورکیشن نه وروسته بهتره ده چې زه په دې ساحه کې دا پیدا کړم چې کومې وی ریډیل دی، کومې اولنا دی. په مید لاین آف د فار آرم، د مټ په فار آرم، په مید لاین یا په منځنۍ برخه کې خپل سکیننګ شروع کوم. ډپ به لږ زیات کړم، د باکس سایز به لږ هم ورته زیات کړم. اوس که چېرته د تم یا د غټې ګوتې طرف ته ځمه، نو دا زما ریډیل آرټري دلته ماته راکوي. دغه زموږ ستاسو ریډیل آرټري دی په ساحه کې. زه ګورم سکیل به ورته را کم کړم، ځکه چې دې ساحه کې د زړه نه لرې کیږو. زموږ ستاسو د وینې هغه صورت هم کمیږي ورسره. اوس به ډپ دلته لږ را کم کړم. دغه زموږ رګ دی، فوکس به ورته ښکته راوړو. باید آل د وی اوپن شي، کلر به پې لږ زیات کړو تر یو نقطې پورې چې تر څو موږ ته تشخیصیه
حالت راکی دا زمونگا رادیال آرتری ده او کچر تل هم دی نقطه نه چه پم دغه مید لائن کیمه که دی نزل لک خکت راشم و دا اولنا پا طرف راشم نو منگا تا با اولنا آرتری راکی دی دا پارا باید دپت لک زیاد کو ما تاستو پا آغا ویدیو کم ویلیو چه اولنا آرتری چه ده نسبتا جوار ده نسبت رادیال تا دیزی که ده او قطر هم کم ده دا زمانگا اولنا ده دا زمانگا اولنا راتری ده بده نمتا که کلار چون دیر زیاد ده را کم بای کلک زارا دل پر لک زارا کم کم ورسا دا زمان اولنا راتری ده نو اوز پر دیستل نقطه که چنگا معلومو پر دیستل نقطه که منگا تاسو کولشو که چر تا اولنا معلومو مکمل د اولنا د ساحې نه میډیل ساحه ده له دې نقطې نه زه خپل او کوشش کوي چې خپل د لاس سټیبلټي مو ډېره مهمه ده مریض سره په څه ترتیب باندې خپل د لاس دوه ګوتې یو ګوته ټچ کوي تر څو تاسو نه هغه ساحه بیا ورکه نه شي په دې ساحې نه مخکې زما میډیل خواته زما ضرور به ماته په خپله دیزي کې یو رګ راکړي چې دغه زما زه یې هلته وینم باکس سایز لږ کوچنی کوم دغه زمونږ رګ دی فوکس به پورته ویسم او ډپ به لږ کم کم ټو ډی اګین به لږ راکم کو تر څو زمونږ رګ په ښکاره او پاک ډول سره مونږ ته معلوم شي سکیل به لږ نور هم راکم کم ځکه مخکې ما وویل چې په دې ساحه کې مونږ تاسو ته هغه سرعت د وینې کمیږي دا زما دا یو اولنر آرټری دی یا شریان دی او که چېرته رادیال غواړم چې پیدا کړم همددې په ترتیب له تم ساحې یا د غټې ګوتې له ساحې نه شروع کوم او مید لاین طرف ته راځم ورو ورو او په دې ساحه کې ماته دا رکه کوي دواړه د تصویر له مخې نه یو رقم ښکاري صرف موږ او تاسو به تفاوت په دې کې کوو چې په کومه ساحه کې سکیننګ کوو د همغې په اساس ویلی شو چې کوم یو زموږ رادیال دی او کوم یو زموږ اولنر دی دغه رګ زموږ او ستاسو دپاره زه به سکیل لږ نور هم راکم کوم ځکه چې څومره سکیل راکمیږي په هماغومره اندازه زمونږ د کلر لیدل اسانیږي مونږ ته دا به یو پلس ویو ډاپلر کوم ګیټ سایز به کم کړو ځکه چې ډېر زیات دی دغه مینیمم دی یو ټرایفیزیک فلو ده او همد دې انډیکیشن دی دا چې مونږه دا هم د دې انډیکیټر دی چې مونږه د مریض دا سټډي یا د هغه ټوله نورمال ده نو په دې ترتیب باندې مونږ کولی شو چې دغه د اپر اکسټریمیټیز لپاره خپل پروتوکول په دې ترتیب باندې مخ په وړاندې ویسو الله دې وکړي چې ستاسو د ټولو د ګټې سبب وګرځي او څه ترې زده کوي ډېره مننه ښه ده او آباد اوسئ د الله په امان.